yung kriyada ko nung nasa kurra ko. Sumaya ilas dura. Grande. Tapos sa kurra kichi. Sumaya ilas usin. دا وخت تاسو ته محاس خکاری په سکرین باندې او د محاس په دې دنیا کې په شمار باندې یو څو ورځې دي. څوارلس کلن محاس د کم تعلق چې د بټګرام سیمې سره دی ډیر زیات چې کم دی هغه بیمار دی او تر دې پورې کم اکسیجن سلینډر چې دی هغه یې ورسره راغستې وي، یعنی چې چرته هم ځي هغه ورسره ګرځئ. دې ته داسې څه مسله ده نو د دې کم پلار چې دی د هغې وینا ده، د پلار هم یو چاپ دی کم ویښته دا چې کم واړکی او تاسو ټول هغه قصې نه خبر یئ. کم د پلار وینا یې د هغه وایي چې ما پرې ډېر زیات پیسې هم ولګولې خو دونه وس زما نشته، دونه پیسې ما سره نشته چې د دې کم غټې سرجریانې کېږي هغه وله زه وکړم. د معاذ د پلار کومه وینا چې د هغه وایي چې په زړه کې سوری دی او د هغې د وجې نه چې کم دی دا ورځ په ورځ باندې کمزوری کېږي. یعنې که تاسو کتلی وي د دې داسې زیاتې ویډیو موجود دي په هغې کې د دې وجود برابر وي، خو کله ورځ ورځ چې کېږي نو د دې کم وجود چې دی هغه ډېر زیات نری کېږي او ډېر زیات په کمزورۍ طرف ته هغه روان دی. نو خلک چې کم دی په ډېر زیات خپه دي. په سوشل میډیا که تاسو وګورئ لکه په یو ځای کې چې ناست وي کرکټ کوي خلک دا ورته ناست وي، هم سړی ډېر زیات خفه شي چې آیا یو انسان دی او یو ماشوم دی او نور خلک داسې گیم کوي. د دې کم همزولي چې دي او هغه ماس چې دی هغه ورته داسې اریان اریان ګوري. نو کم دغه معلومات او کم لکه تاسو ته یو ریکوست په دې ویډیو کې به وکړم چې له چا سه وس کېږي نو دې سره چې کم دی مالی امداد وکړي چې الله تعالی کم زندگی چې ده هغه ورته اسانه کړي او د دې کم مرګ خطره چې ده هغه ورته کمه شي. دغه ویډیو به تاسو سره هم شریک کړه انشاءالله. بلې ویډیو کې ملایو. الله حافظ.